اوکې صاحبانو، نن مونږه انډرسټینډ کوو پریسي رایټینګ. ګورئ تاسو ته ما مخکې هم دا خبرې کړې وه، بیا یې درته هم کوم چې د سی ایس ایس او د پی ایم ایس په ایگزامس کې د ایسې د پیپر نه بعد چې کوم پیپر زیاتر فیل کیږي نو هغه دی پریسي اینډ کمپوزیشن، او په هغې کې زیاتر ایگزامینر چې ستا د پیپر په باره کې ډیسیژن اخلي چې آیا دی فیل کوم او که پاس کوم، نو هغه په څه په بنیاد باندې؟ د پریسې په بنیاد باندې هغه ستا د پیپر ډیسیژن اخلي. نو څومره چې تاسو په ایسې باندې پراکټس کوئ دغه شانتې به په پریسي رایټینګ باندې هم پراکټس کوئ، او دا د یادولو څیز نه دی چې تاسو چې موږ به یاد کړو. په دې باندې به هم د ایسې په شانتې پراکټس کوئ، لیکئ به بار بار، د هغې نه بعد چې دی تاسو به صحیح پریسې چې دی هغه په ایگزام کې لیکلی شئ. ټیک شو؟ د یادولو څیز ګوره نه دی ګلابه. او زه به هم دغه شانتې کوم چې مونږ به روزانه یا په دویمه ورځ باندې یو ورکوټې شانتې پیراګراف د هغې به پریسې لیکو، بیا به د وخت سره سره داسې لږ ونته کې لینګتي پیراګراف، بیا د هغې نه بعد لږ نور لینګتي، بیا دغه شانتې پیسیجز، او انشاءالله یو وخت به راشي چې تاسو به بیا بالکل 100% کریکټ پریسې چې دی هغه به تاسو لیکلی شئ. ټیک ده؟ نو مطلب مونږ به د وړو وړو پیراګرافس نه سټارټ واخلو، په کلاره کلاره باندې تاسو به میسټیکس کوئ، هغه میسټیکس چې دی هغه به مونږ ریکټیفای کوو. فاینلی تاسو به بالکل په پریسې باندې 100% پوه شئ او تاسو به بیا څه یې د پریسې ماسټرز به یې. اوکې ښه، اوس اول راشئ د پریسې چې دی په دې باندې ځان پوه کړئ چې پریسې څه ته وایي. تاسو کو دې لفظ ته وګورئ که نه، نو دا د فرینچ لینګویج په شانتې ښکاري، پریسس. ټیک شو؟ خو دا پروننس کېږي څه شي؟ پریسي. نو ګورئ پریسې چې دی نو دا څه دی؟ یو فرینچ ټرم دی، یعنې دا د فرینچ لینګویج دی. ټیک شو؟ او د دې په انګلیش کې مینینګ چې کوم دی هغه څه دی؟ هغه دی پریسایز، شارټ، ایگزیکټ، کنسایز. کو چېرې ټول ورډز ته وګورئ نو سمپل خبره دا ده چې شارټ فارم، ټیک ده، مختصر. نو ګورئ الفاظو باندې ځان پوه کړئ چې یو غټ ټیکسټ دی، یو لینګتي ټیکسټ دی، او هغه لینګتي ټیکسټ یا یو غټ پیراګراف دی، یو غټ پیسیج دی، او هغه تاسو په خپل شارټ الفاظ کې بیانوئ، نو دغې ته به مونږ څه وایو؟ پریسي به ورته وایو. پریسي نور څه څیز نه دی، خو سمپل خبره دا ده چې یو ورکوټې، یو مختصر، یو شارټ سمری ده د یو غټ پیراګراف یا د یو غټ پیسیج. پوه شئ په دې باندې؟ د ډیفینیشن باندې ځان اول لږ نور ښه پوه کړئ چې مونږ څه وایو؟ ا کلیر، بریف، ایکوریټ، ویل کنیکټډ سمری آف ا ټیکسټ. د څه؟ د یو ټیکسټ سمری چې هغه څه یي؟ هغه کلیر یي، بریف یي، ایکوریټ یي، ویل کنیکټډ یي، نو هغې ته به مونږ څه وایو؟ هغې ته به مونږ پریسي ورته وایو. د دې به مونږ په الفاظو باندې نه چې مونږ یې ډیفینیشن بس یاد کړو خبره ختمه شوه، نو زمونږ د ډیفینیشن سره کار نشته. زمونږ نه په ایگزام کې ایگزامینر ډیفینیشن نه غواړي، او نه دا ستاسو د بی ایس ایگزام دی چې وټ از مینډ بای پریسي. نو تاسو به پریسي لیکل چې دي هغه به زده کوئ. نو زمونږ کار چې دی هغه د ډیفینیشن سره دومره نه دی، زمونږ کار د څه سره دی؟ د پریسي د لیکلو سره دی. او د لیکلو دپاره ما تاسو ته 3 مین هیډینګز یا مین ټاپکس چې دي هغه درکړي دي چې مونږ به نن دا 3 څیزونه چې دي هغه به صحیح انډرسټینډ کوو د پریسي د لیکلو دپاره. اول خبره دا ده چې د پریسي اسنشلز چې دي هغه څه دي؟ ستاسو پریسي چې دی هغه به څنګه یي؟ دا پوینټ په ذهن کې کېدی چې ستاسو پریسي چې دی هغه به څنګه یي، نیچر به د هغې څنګه یي. نو ما څه تاسو ته ایکسپلین کړي دي دلته کې چې یور پریسي مسټ بي، ستاسو پریسي چې دی هغه به لازمي داسې یي. مطلب دا خبرې چې دي دا به پکې یي. ټیک شو؟ اولنۍ خبره دا ده چې ستاسو پریسي چې کومه یي هغه به کمپلیټ یي. کمپلیټ نه مراد دا دی چې تا ته کم پیسیج درکړی شوی دی، کم پیراګراف درکړی شوی دی، نو دا به هغه پیراګراف مونږ په شارټ الفاظ کې لیکلي، مونږ به ترېنه څه کم کړي نه، آیډیاز خو به ترېنه نه کم کړی.
اوس په دې خبره باندې پوه شوئ بره چې څومره هم آیډیاز ورکړي شوي دي هغه آیډیاز چې دی هغه به مونږه کمپلیټ دلته کې لیکو خو الفاظ چې دي هغه به وله کمو داسې پې تاسو نه پوهېږئ در کمې پورې چې مونږه یو پریس لیکلی نه یي ټیک شو صرف په ذهن کې دا پوینټس کې دی بل دا بسی کمپیکټ پی مطلب دا دی دا به د هغې ریل ټیکسټ تا ته چې کوم پیسیج درکړی دی پیراګراف یې درکړی دی دا به د هغې نچوړ یي نچوړ ټیک شو په سمپل الفاظو کې تاسو په ځان په دې پوهېږئ دا به د هغې نچوړ یي بله خبره دا بسی بریف پی دا خو سمپل دی یو پریس یې بسی بریف پی شارټ پی بله خبره څه ده کلیر ستا پریسې چې کومه ده یا ستا پریسې چې دی نو هغه به څه هغه به کلیر به وي یعنې کو بر هر څومره په ټف او په ډیفیکلټ ورډس کې لیکلی شوي دی هغه پیسیج خو ستا پریسې چې کومه ده هغه به سمپل به وي او هغه به څه کلیر به وي کلیر بس یو ماشوم هم هغه ریډ کړي هغه ته به ډایرکټ پته لګي چې دا بهرنی پیراګراف د څه په باره کې دی ټیک شو بیا د هغې نه بعد کوهیرنټ به وي کوهیرنٹ مطلب دا دی چې ستا د آیډیاز د ورډز او د سنټنسز په منځ کې به څه کوهیرنس به وي پکې لینک به وي پکې ربط به وي پکې مطلب دا دی چې ته کوم لیکل کې که نه نو هغه لیکل به د یو بل سره کنیکټډ به وي لینک به وي ستا په ورډز او په آیډیاز کې او لاست بٹ ناٹ د لیسٹ ان لاجیکل سیکوینس یعنی ستا پریسې چې کومه ده نو هغه به په پراپر سیکوینس باندې په لاجیکل سیکوینس باندې به وي یعنی مطلب دا دی چې تا ته کوم پیسیج درکړی شوی دی تا ته کوم پیراګراف درکړی شوی دی نو په هغې کې چې آیډیاز په کوم سیکوینس سره لیکلی شوي دي نو ته به په خپل پریسې کې هم په دغه کې سیکوینس باندې لیکي پوه شوئ ګلابه په دې باندې تاسو کو زه ډېر هم دلته کې هسې ایکسپلینیشنز وکړم تاسو په دې څه نه پوهېږئ خو صرف دا په مایند کې دا خبرې کېدی چې بیا مونږ پریسې لیکو نو مونږ به دې خبرو ته سوچ کوو د دې خبرو په مدد سره به مونږ څه کوو یو پریسې چې دی هغه به لیکو کلیر دی ګلابه اوس راشئ چې د پریسې دپاره ریکوایرمنټس چې دي هغه څه دي نو ګورئ ګلابه ستاسو پریسې چې دی په هغې کې به دا خبرې چې دي دا به پکې شامل وي دا د څیزونه به پکې شامل وي ټیک ده هغلته کې ما څه لیکل دي یور پریسې مسټ بي او دلته کې مې لیکل دي یور پریسې مسټ هیو ټیک شو دا به پکې لازمي شامل وي اولنۍ خبره خو دا ده چې ستا کومه پریسې ده د هغې به څه د هغې به یو ټایټل وي د ایگزام چې کوم پیسیج راغلی یا یو پیراګراف راغلی نو په هغې کې به ټایټل نه وي مطلب د هغې د پاسه به ټایټل یې نه ورکړی ته به د دغه کې پیسیج نه ځان له ټایټل راوباسې او بیا به په خپل پریسې چې دی د هغې سره به یې لیکې چې د دې پریسې ټایټل دا شو پوه شوې په دې خبره باندې نو ته به خپلې پریسې له یو ټایټل چې دی هغه به وله ورکې بله خبره دا ده چې پرسن پریسې چې دی که نه دا به ته په کم پرسن کې لیکې آیا په فرست پرسن کې به لیکې که په سیکنډ پرسن کې به لیکې که په تھرډ پرسن کې به لیکې نو پریسې چې ده دا عام طور باندې په تھرډ پرسن کې لیکل کېږي تھرډ پرسن مطلب څه دی یو فرست پرسن پروناون دی بل سیکنډ پرسن پروناون دی او بل تھرډ پرسن پروناون دی نو زیاتره مونږ تاسو په تھرډ پرسن پروناون کې چې دی دا مونږ لیکو تھرډ پرسن ټیک شو او ټایټل چې دا به ته د خپل ځان نه ورکې چې کله ته په پیسیج باندې پوه شې نو ته به بیا د هغې پیسیج نه ټایټل راوباسې او ته به بیا لیکې بله خبره چې ده نو هغه څه شی دی هغه دی ټینس پریسې به تاسو په کوم ټینس کې لیکې په پریزنټ ټینس کې به لیکې په پاست ټینس کې به لیکې که نه په فیوچر ټینس کې به لیکې نو ګورئ عام طور باندې پریسې چې کومه ده دا په پاست ټینس کې لیکلی کېږي ټیک شو د دې نه بعد نریشن آیا تاسو به پریسې چې دی هغه په ډایرکټ نریشن کې لیکې خو په انډایرکټ نریشن کې به لیکې نو پریسې چې ده هغه عام طور باندې په انډایرکټ نریشن کې چې دی هغه لیکلی کېږي او بله خبره دا ده چې د پریسې لینک چې دی هغه به څومره وي نو ګورئ پریسې چې عمر له هم تاسو لیکئ نو دا به د ریل ټیکسټ 1/3 به وي څه به یې لکه 1/3 لینک به وي کو چیرې ستا سره په پیپر کې یو پیسیج ورکړی شوی دی او د هغې ورډس چې دي هغه
180 دي 180 ورډز دي. نو د دې خبرې مطلب دا دی چې ته به ته به پریس چې دی هغه به ته بیا 60 لیکې. ٹھیک شو. 180 دی 1 چکا چکا 2 چکے 12 3 چکے 18 نو 180 راځي که نه. نو د 180 درېیمه حصه څه ده 60. دغه شانتې کو 90 ورډز ورکړی شوي نو تاسو به یې څه دغه کوئ 30 ورډز چې دي هغه به ستاسو پریسوي. کو چېرې 120 وي نو تاسو به 40 به ستاسو پریسوي. پوه شوې ګلاب په دې باندې؟ ښه اوس راشئ چې تاسو کله پریسې لیکئ نو د پریسې دپاره موږ له هینډس کم پکار دي. ټیک شو. یعنې زه کله پریسې لیکم نو هغه پریسې چې دی هغه به زه څنګه لیکم د هغې دپاره به پروسس څه وي. ټیک شو. نو د ټولو نه اول خبره دا ده چې کله تاسو پریسې لیکئ نو تله چې کوم پیراګراف درکړی شوی دی هغه به ته څه کې هغه به ریډ کې چې څو شي چې تی انډرسټینډ کې په ښه طریقې سره. ٹھیک ده. سو انډرسټینډ د ګیون پیسیج یا د ګیون پیراګراف ویل. دومره دا پیراګراف ریډ کا د دې ډیفیکلټ مینینګز باندې ځان پوهه کا چې ته بالکل په ښه طریقې سره په دې پیسیج باندې پوه شې چې ایگزامینر یا رایټر په دې پیسیج کې څه ویلي دي، په دې پیراګراف کې څه ویلي دي، په دې ټیکسټ کې څه ویلي دي. نو په هغې به اول ځان پوه کړې. ټیک شو. بیا د هغې نه بعد ته به څه چلو کې مارک د امپورټنټ پوینټس یا آیډیاز. په دې کې چې کوم مین پوینټس دي مین آیډیاز دي نو هغه څه کا هغه ځان ته مارک کا، هغه ځان ته انډرلاین کا، هغه ځان ته هایلایټ کا. ټیک شو. چې دا د مین پوینټس دي پکې. بیا د هغې نه بعد څه چلو کې write the main points in your notebook. دا تا چې په پیسیج کې کوم مین آیډیاز مین پوینټس دا ځان ته مارک کړو، دا دې انډرلاین کړو، دا دې هایلایټ کړو. نو اوس پن راواخله او څه چلی وکړه پر خپل نوټبک کې ولیکه یا په پیپر باندې په رف سایډ کې چېرته په یو رف پیج باندې چې دی په هغې باندې ولیکه. بیا د هغې نه بعد دا خو چونکې د رایټر الفاظو که نه نو ته څه چلو که ته د دې رایټر دا مین پوینټس چې کوم دي دا ته څه چلو که په خپلو الفاظو کې ولیکه. ری-رایټ د مین پوینټس ان یور اون ورډس. دغه د رایټر دا کوم الفاظ چې دي دا په خپلو لفظونو کې ولیکه. دا خو د هغه الفاظ دي ستا خو نه دي او ته پرې څه لیکې نو کو چېرې د ډیفیکلټ ورډس په دې مین پوینټس کې استعمال کړي دي هغه سمپل ته راوله. ټیک شو. په دې باندې ځان پوهه کړه چې دی په دې باندې څه په دې پوینټس کې د څه خبره کړې ده هغه خبرې په خپلو سمپل الفاظو کې ولیکه. ټیک شو. د هغې نه بعد arrange the points in a rough paragraph. دا کوم پوینټس چې د رایټر هغه و امپورټنټ هغه ته خپل سمپل سینټنسز ته راواړول سمپل دې کړو. نو اوس د هغې نه بعد څه چلو کړه د هغې نه بعد یو پیراګراف جوړ کړه یعنې په پیراګراف فارم کې چې دی په هغې کې ولیکه. خو دا پیراګراف چې دی دا یو رف پیراګراف دی، دا فاینل پیراګراف نه دی. بیا چې کله تا دا پیراګراف ولیکو نو د هغې نه بعد څه چلو کا ریویو اینډ ریوایز د رف پیراګراف. دا تا چې کوم رف پیراګراف لیکلی دی نو دا څه کا دا ریویو کا ریوایز کا وګوره چې آیا زما نه خو چېرته په دې کې څه آیډیا پاتې شوې نه ده، آیا ما خو په دې کې چېرته څه ایکسټرا خبرې نه دي لیکلې. نو داسې چلو که ویې ګوره کو که څه کمې یې پکې نو هغه کمې پوره کا، که څه زیات یې پکې لیکلي نو هغه زیات یې څه کا هغه راکم کا. او د هغې نه بعد بیا څه چلو کا رایټ د فاینل پیراګراف یعنی پریسی. بیا د هغې نه بعد فاینل پریسی چې دی هغه ولیکه. بس پریسی چې دی هغه تاسو زده کړه. بیسې په اسانه باندې چې پریسی زده کېدی نو ښه کار به اوس به مونږ څه کوو زه به اوس داسې وکړم چې تاسو له به یو شارټ پیراګراف درکړم. دغه شارټ پیراګراف چې دی هغه به مونږ په دې طریقه باندې اول څه کوو پریسې به ولیکو. دا خبرې چې دي دا به مونږ په خپل مایند کې ورسره کیدو. ټیک ده. چې مونږ کله پریسې ولیکو نو هغې ته به مونږ وګورو چې آیا دا خبرې پکې شته او که نشته. د دې سره سره به مونږ داسې وګورو چې آیا ټایټل په کوم پرسن کې مې لیکلی دی، ټینس، نریشن او لینګت. یعنی دا ټولې خبرې چې ما تاسو ته وکړې مونږ چې پریسې لیکو نو دا به پکې مونږ ګورو چې آیا
زما پریسې په دې ریکوایرمنټس باندې په دې اسینشلز باندې په دې پروسس باندې پوره ده او که پوره نه ده. ټیک شو ګلابه؟ خیر په اول کې چې دی که نه کو تاسو په فرست پرسن کې ولیکو یا نریشن ستاسو نه مطلب غلط راغلط شو اټس اوکے. مونږ به په اول کې صرف او صرف د پریسې د لیکلو طریقې زده کوو، بیا به د وخت سره سره دا لږې لږې خبرې چې دي دا به د وخت سره سره څه کېږي، دا به اوورکم کېږي، دا به ریکټیفای کېږي او انشاءالله ډېر ژر به تاسو بیا صحیح پریسې چې دی هغه لیکل شروع کړئ. ټیک ته ګلابه؟ نو اول راځو یو پیراګراف تاسو له در کومه چې تاسو دا پیراګراف په خپله باندې اول څه کې اول ریډ کې، بیا د هغې نه بعد کوئی کم ډیفیکلټ ورډز دي زه د سر پکې هیلپ کوم. ټیک شو؟ بیا به پکې مین پوینټ انډرلاین کوو دغه شانتې یو ورکوټ یې شانتې پیراګراف او د هغې پریسې چې دی هغه نن لیکو. ټیک ته؟